solution of linear equation in one variable. linear equation da हमारी करे linear equation देगा ना, da linear equation देगा ना देगा, da linear equation देगा ना दे, da linear equation दे. अब in one variable ये variable दे बके, ये variable सरे x बके देगा ना, सब बके दे x बके दे, मैं पता है कि हम सरा da linear equation दे in one variable ये दे बके दे, दा खुद ही मैं द्वारा by 8 की ये variable ये दे, variable सरे ये दे सिर्फ x दे ना को 100 times हम रखा ले ये variable दे. क्या तो उस पे पेपर किया ला, क्या तो हम चाहिए चेयर da equation से कदा हल का, नहीं को सोच संगे हल का पता से चलो कम. यो कसम से x और 3 को जमा कीगी ना, x और 3 जमा कीगी लगा ना, जमा कीगी ना वही जमा कीगी. शाबाश गो डाल ले टर्म्स दी x और 3 को नेट की जो तक सन प्राता ही नो तदे दौड़ने लगी न ताकि सो कुछ इक्वेशन हल का न तो उस पे सच पे कम जमे कमा सब्ट्रैक्ट कमा एडिशन व कमा मल्टीप्लिकेशन से कम दा इक्वेशन वही साल का न कदा लीनियर इक्वेशन दे, कदा क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे, कदा क्यूबिक दे, कदा बाई क्वाड्रेटिक दे, कदा सिमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन दी होते हल का दास यूएल की सॉल्यूशन रहू बसा द सॉल्यूशन मतलब दा दे چې د दे x په ځای باندې زسته شي د سی ویلیو پټ کما چې دا ایکویشن شي دا بیلنس شي دا څه لګا دا بیلنس شي دا څه شي دا بیلنس د x په ځای باندې ګوره سولوشن ماته ستو ویل د سولوشن څه مطلب نو کله هر قسم ایکویشن نو ته د ویریبل ویلیو معلومه د ویریبل څه معلومه ویلیو معلومه نو د x د دې څه مطلب دی د x په ځای باندې زسته شي د سی ویلیو پټ کما چې دا ایکویشن پی شي بیلنس. شاباش دا په دې کې تاسو ته ډایرکټ پته ولګی څه 6 دا د پټ کما نو د سایډ نمبر 9 راشي او دا د سایډ خدا 9 ته برابر بشي نو پدې کې معلومیدل څه شي د x ویلیو دا نو تاسو به څه کولې ویلې چې دا حل کا دا سال کا د څه هم ته ویلي یا به د څه ویلي د x ویلیو معلومه کا د x ویلیو څه معلومه کا دویم د څه هم ته ویلي او دریم نمبر د څه هم ویلي وای د دې سولوشن سیټ معلوم کا څه معلوم کا سولوشن سیټ معلوم کا دا څه په درې وړ طریقو سے بتاته ویلي سالي کا حل کا یا به ته ویلي د x ویلیو معلومه کا او یا به ته ویلي سولوشن سیټ معلوم کا د درې وړ خبرو به یو مطلب ویګي خبره کنه کته ته سالي کنه به د x ویلیو معلومه او سولوشن سیټ معلومه نو هم دا د ویریبل او x ته کوي د کتشن ته دغه ویلیو معلومه ولدي دا x خو تاسو ته ډایرکټ پته کې پته ولګی چې د x ویلیو څه پتا ده 6 پتا ده خو تاسو معلومه وي څنګه نو د معلومولو د پر راځي یو طریقه زده چې په طریقې سره تاسو به لینیر ایکویشنز د ون ویریبل معلومه ولې شي تاسو به څه کار وکړئ اول چې هر قسم ایکویشن درکړل دي نو خاص کر چې یو ایکویشن به خودونه خبره نه ده چې زیات ایکویشنز دي نو موږ ایکویشنز د نیم ورکو نیم خلک چاله ولګ دي چې په غیبه به خلک کال کوي به پہچاني چې خلک به پیژني دا که شاده کډیر ایکویشنز نه به ورنیم ورکو چې یو کس ته نو یو کس ته هغه ته ویل کېدل تراشه نو خبر نشته خبره شي کنه خو چې ډیر څه کسان دی لکه دی خلاص ټول پر رواني دا کله فوټول ویل کان شو دا ایکویشن د حل کوي بسنګا دا څه کار وکوي دا ځکه یو زموږ سره بیلنسینګ میتھډ دی هغه کې موږ دا کوو چې د x سره خاطر کې څه شندونه دا ختمو دا +3 دی نو د +3 سره بل څه شي ولیکم چې دا +3 ختم شي -3 شاباش ګور څه ولیکم -3 نو دا کو ترازو دی دا نو ترازو یو سایډ ته چې بیلنس دی دا زموږ سره بیلنس دی نو یو سایډ ته چې کوم عمل کې یو سایډ ته ډلې چې پراتی دی بل سایډ ته ډلې پراتی او ته چې دا ترازو بیلنس وي نو د یو سایډ ته 1 کیلوګرام کې سیوا کې نو یو طرف وخت شي بل وګور شي کنه نو چې یو طرف ته کیلو چې ور سیوا کې نو دی بل ته مور واچي بل ته بسکی بل ته مور واچي نو +3 سبا سولي کې -3 ولي کې نو -3 چې دلته ولي کو دلته ولي کې ولي ولي کې لگا چې ترازو بیلنس شي ترازو سره لگا ته اوس ولي دا 3 ولي کې ما نو 3 څه کوي چې دا ختم شي دا څه لگا دا ختم شي راځي د دې نه علاوه بل میتھډ نه چې زیات سټوډنټس آسان وي او لیکشن شارټ وي هغه میتھډ باندې به موږ کوو سال کوو موږ داسې کار کوو دا ایکویشن دې زموږ سره x + 3 = 9 تاسو به څه کار وکړئ پدې کې چې کوم ویریبلز دي هغه به دې سایډ ته راوړئ چې کوم ویریبلز دي نو دې سایډ ته راوړل دې سایډ ته راوړئ چې کوم کانسټنټ دي کانسټنټ هغه به دې سایډ نه واړي هغه سایډ ته راوړئ دا څنګه کله چې x ویلیو معلومه کی دا څه نو تاسو مثلا یو ویلیو رااله دا 6 رااله دا څه خلک لیکي کنه دا څه خو نه لیکي چې 6 = x دا دې کې خدا دې څنګه نخکاری دا خو نخکاری د دې وجنه چې په دې کې کوم ویریبلز دي دې سایډ ته دي نو په دې سایډ ته راوړئ چې کوم کانسټنټ دی هغه سایډ ته واړي خو کله کله چې پس ایډیشن او سبټریکشن کیو دا اوس ایډیشن کې نه لګا دا ایډیشن کې دلته ویریبل دلته ستړي ولې زراړو یو ځای څنګه غاړه ول کوله څنګه چې موږ ایډیشن کې ویلو موږ بچیر د چیر خاطر راوړو ټیبل سم د ټیبل خاطر راوړو دا کسان به ویریبل خاطر څه کو دا برابرو نو دا بارډر چې کراس کې کنه بیا وګورئ چینجز راځي چینجز به صرف په سمبل کې راځي یو سړی د یو سکول نه بل سکول ته یو سټوډنټ یو سکول نه بل سکول ته ځي نو الګ باغ الکی کلیکشن یونیفارم به شي یونیفارم به شي نو تاسو دا x تاسو نه x په خپل شي equal to d equal 9 او دا +3 دا به دې سایډ ته دلته عمل کړی دی دا +3 دی نو دا براشي -3 زبراشي -3 براشي او x equal to دا +9 دی دا -3 دی نو دغه شابه یو سره پلس راشي دا سره ماینس راشي نو په دې کیس کې موږ ویلو چې د غټ نه وړي کې سبټریکټ کې د غټ سمبل بلګي نو 9 نه 3 سبټریکټ کې سره راشي او د غټ سمبل نو +6 راشي نو د x ویلیو سره زموږ سره 6
د دې څه مطلب دی د x ویلیو د دې په ځای باندې د x په ځای باندې چې د 6 ویلیو پټ کما بالکل دا ایکویشن به زموږ سره شي دا به نشي دا به شي دا به نشي کله چې د دې ویریبل سره به یو نمبر په ملټیپلیکیشن کې هغه بیا څنګه ختمو مونږه راځي تاسو دې سیکنډ نمبر ایگزامپل ته دا زموږ سره ایکویشن دی دا سمبل ما تاسو ته ویل چې دا به ایکویشن نمخ کې لګوي x + x + 3 = 9 x دام دی x دام دی نو دا تاسو په ایډیشن کې زده کړل کنه دینه بس راشي 2x راشي ځکه دینه مخکې موږ ایډیشن سبټریکشن ملټیپلیکیشن دا موږ زده کول او دا +3 په فل حال په خپل ځای ولې شي ولیکل شي = 9 دا 2x دی او دا 3 سره په ایډیشن کې دی هغه سایت ته وړي چې هغه سایت ته وړي نو 9 + 3 نو -3 بشي 2x په خپل ځای په حال ولیکل شي او 9 - 3 د 9 نه 3 سبټریکټ کړو څه راشي 6 راشي تاسو وایئ چې موږ سم معلومه په دې ایکویشن کې لګا د x ویلیو معلومه سم معلومه نو د x ویلیو خدا د مارا وست دا 6 شو خدا 2 سره دا او 2 سره په ملټیپلیکیشن کې دی پس کې په ملټیپلیکیشن کې دی نو دا به ختمه ما چې ختمه کوم د x ویلیو معلومه شي کنه شاباش نو چې د ملټیپلیکیشن راغی نو دا 2 سره ختمول غواړم نو دا سایډ په 2 ډیوایډ کم او د دې سره به دا سایډ په 2 باندې سکے دا باندې ډیوایډ کی تو څه په 2 ولې ډیوایډ کوم په 3 ولې ډیوایډ کوم زما ټارګټ دا دی چې د x نه دا کوفیشنټ شي دا ختم شي نو چې ترازو یو سایډ ته کوم عمل کې او بل سایډ ته کېل چې بیلنس پاتې شي دا بر دې سره شي دا به ختم شي 2 چې په 2 ډیوایډ کو 1 راغی او 1 د x سره ملټیپلای کوو بیا ته x راشي او 6 چې په 2 ډیوایډ کو څه راشي 3 راشي د دې څه مطلب دی د دې مطلب دا دی چې د x په ځای باندې زدلتا 3 ویلیو پټ کوم بالکل د دې سایډ نمبر راشي 9 راشي ګوره 3 د x په ځای باندې 3 د x په ځای 3 نو 3 او 3 6 او 3 9 بالکل د x دا څه ویلیو دا چې دا په ایکویشن دی ایکویشن کې پټ کوم دا ایکویشن په دا به بیلنس کې دی شي دا به پوره وتراوي دی شي وایي کی خبره دا څنګه زموږ سره دا چې تاسو چې کې چې ستاره جواب ټیک دی او غلط دی دا x ویلیو تر اوستا په ایکویشنز کې بتا دام پته لګي ستاره جواب ټیک راغلی دی او غلط راغلی دی سم چل کې پکې دا د x ویلیو براوالي په دغه ایکویشن کې به ته پټ کوله چې موږ پټ لدای نو دغه ته بیا موږ وایو چیکینګ نو چیکینګ پکې پلټال د پلټال په نتیجه کې بتا ته پته لګي چې ستاره جواب ټیک دی او غلط دی